ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب صدق الله مولانا العظيم وقال لن ينال الله لحومها ولا جماعها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله مولانا العظيم درس شريف اللهم صل على حبيبك وسلم آمين اللهم صل على محمد اور گران امنوں دوستان دا حج تاریخی بیان در تما کرو اور مسائل و آدام و راسن پاکے دا مسائل و بیان اگیا دی دنم گران دی اور دا کونے بدایر گران دی ذکر جداد کا عبادت دے کہ عالمی مثال زندہ نشی اور لے بے عالمان پا کی خطا کی دادت یا تبار بار میں جداد خم کو صراحت کے رئے چی چاہ حج نہ کری ندا دا آسان صورت دے ذکر چر تا مندہ والے عبادت دے چر تا تواف کو لے عبادت دے چر تا کانف کو لے عبادت دے چرتا کانی عشقل عبادت دے چرتا شپتیر عبادت دے نو آغا عبادت دن دل تنشی نو مسائل اس رکول دا پارا سانا طریقہ دا جدار خلق سر حج کے ویچ جا حج نکری او بار باری کری او خصوصا تبلیغی حضرات نیو فاغی حج نکری بین دا چا او خان بمطول پا عبادت کی مصروف ہے او دا بازار دا کردے دول اندبا بچی ہے نو صحیح حج ہوگی انشاءاللہ خدای بھی مغلم دا توفیق راکی خدای تو آئندہ حج معدام کی یہ کلی خبر پر اشارہ کر وی الحج بی عشر و معلومہ دا حج میاشتی دی معلومے یعنی شروع دا حج دا اول دا شوال مشروع کی شوال دا خیدہ و زر حجہ و حج پا خبلہ پا پیزور دو کی دا مخی دا احرام دا تنو دو وزیدی احرام سرین دینا با مخی نتبی دا رکوزی اختر دا میاشتینا تر حج کولو پو وفتا پوری دا دا احرام مخی دا عرفات پشکم که تر احرامو تبی محجی کیجی عرفات که دا وزیم احرامو تبی حجی کیجی جی دا سبا دا لوی اختر نا مخی عرفات پا میدان که دشکی مدریگی و حجی شیده و که سبا پیرا و قطعه دلوی اختار و بز دا حج میعاف خطا رس میده کی مدام یاشتی چی خوده یاده دا دا احرام دا ترلو دا فاروه دا احرام دا ترلو مداح دا شوال دا شروع کی بیر حج ری اسلامی حج تمتو حج قرآن و حج فاروه زمون عام خلق حج تمتو کری یعنی مخی علاقی بید اللہ اختر وزی چرانی دیشن دا حج نیتو تری
دقیقه تمتو و ایمیت که حلالی او قرآن دیتوی چی در دوار و نیتی پیاد الکلی میانس که نخلالی او افراد دیتوی چی سرم تحد نیتی کلی عمری بین رستو کلی دمون دا مدب علماء وی چی افراد قرآن دی چی سلی دا حجر دا عمری دا دوار و نیت پیاد الکلی او میانس که نخلالی و دمون خلق تدا قرآن لیکن چی سلی مخیلان چی نو پی احرام کی تمر و دی پاکی که دل و تقرآن او بے خصوصاً کی سری سر قبر بھی ازوان کری نا ہی بدامی اپنے گئے نا عمر دیو کی میرے حلال سی بھی عرص والا حلال خدا والا حلال الاسکا والا حلال دے جانے بوا ہو گئے او بے مدد منا کے سے خلق بھی میں حرام ہو گئے نو دا آسان ہم دا او سندی عرب کے چکم مذہب میں اگین دا اکوار گئے او دو مذہبون کی دا چی صرف دا حد نیت کا نشافی مذہبی دا مصر خلق دا افریقی خلق صرف دا حد نیت دی او عمری بے رستو کئی دا حد نا پاس دلے کی دا سامین دا چی فرمانی پاوی بیشن او چی سوک تا مطلو کی دا مخی تی عمرو کی و بے حجو کی یا دوار فیان دلو کی نو دی چی فرمانی لازمی چی نو دا حج پا دو قسمونو کی فرمانی شتا او فیان قسم کی فرمانی بیشن تو سری غریبی فقیر دا قربانی توفیقی نی نو بیدی دا افراد کی زان دا حج صرف آگئی کم شریعت دا سالی را اوستی دا کسری خران و تمتون یک جلی او توفیق دا قربانی نی نو لس روزی بلیس فمن تمتا بر امر بیر الحج فمسته سامن احد فمن لم یجد تسیام صلاة ایام الحج و سبت نزار جاتو تلک عشر من کاملا دیبا رمجی نیسی دیبا آلتا نیسی او اوچه وطن خراش دیبا نیسی نو اللہ صورت دیبا رمجی نیول دارا قربانه پتیو دریگی دارا آغا چا نفا سینی آغا تمتیو کلی و قرآن کلی و توفیق تا قربانه نیسی خلی دا حج پسنتی رکی ہوئی فمن فرد سینن الحج چا دا حج آتا اپنا نو گلی دریو خبر تخیان نارے فلا رفص ولا فسوق ولا جدان فی الحج حج کی بدا کچھ گوئے خبر نکرے نبا دا کچھ گوئے خیالات راوانے کچھ گوئی دید ہوئی چیسا غی خود تا گوئے یا دا خود خبر گئی یا زرکی دا غلط خیالات راش نبا چکر گئی پل مرگیری سر مسافر خان انبا دا حلاو دا چگئے کار گئے دا فا وقتی بند بھی کہ سرے حج دنے دن ام بند بھی کہ سرے دل توسیع دن ام بند بھی و حج کی خود پاک بالخصوص یاد ہے نور حج کی دا خبرو اور اخلو احتمال دنو خیال بگے و خود چونکہ حرام پا مخی دن داری مستر گند البته خود تا دا عظم دی که سرور تا کفل نو بیا با داسی فردار از وران دا که با مخت و دا مخت نو جدائی دی تا تا لارخ که اختیاری و مخت بل سکنوی یا با صرف سترگ ساگن دا که خیص برگا باقی با لاری تا گوری و مخت بلوش و بیان دا خود اخراب با مخت مخت بسرگن نو شریعت مای فرانا فرس ورد خود و خیالات تیزه کرانه شی زکان هر قسم خودی او دا هر مل خودی توره بوره زیلی سبینی خسته دا تی خسته خودی چی دور بینی لگی در نو انسان طبیعت دا سی دیسی دا خود پخی و بری پام که دا سی دا دمرا لکن رو پیل گولی دی او دا پیسی دی را اخل گولی دی او دا چا دربار تا چرا غلی نو خود دا فاقونی را غلی خود سشیره هم داره خود استا پا وطن که لگیوی چی تا جدون را غلی نبا خود دا بی حیائی خبری زمون دا پاکستان دا خود دا خصوصا دا پنجاب و دا سندادی کار تشن پتو کی بگیر او بیت وقتی سر سرگنش او بعض خلق و دیزه نمانی را سرگن مستعفیشن
پری ٹیلی ویژن او پری دکان او اخبارات کې مدخل دي شن دي چې د خود مټې سرګند چې دا کومه خود مټې سرګند دي مونږ دین دي طواف یې حرام دی اعمال یې ټول ګنده دي دا ما پنجابیانو ویلیانو کوي نو ما یې دغه اورو دا خپلې ښځې سمولی نه اوس هغه مسلمان زمونږ په ښځو کښې به د دې ښځو دا خیال یې ښځه خو په مخه شي چې سړی مکې او مدینې ته راشي نو ډېر ستوري وي او د مکې او د مدینې او حج خلک ټول اولیا الله وي نو د دوی نه پرده نشته نو کمکلو اولیا الله ودي چې ښکلې دی نه راغلی نو پرده خو ضروري ده زموږ ښکلي پیغمبر بغیر د ښکلي چیزینې نه او یا بغیر د هغه ښځې نه چې محرمه وي چا سره ستړي مشي په لاس نه دي کړی چاته تو خود به بیعت د اسلام کو نو څادر به یې وړکې وي په څادر ګوتې کښېوي یا به یې دللې نه ونیو د حضور پاک لاس بغیر د خپلې بیبي نه بغیر د خپلې وینې نه او بغیر د هغې زنانو نه چې هغې ته محرم وي او د سړي ورسره نکاح نه کېږي لکه خور مور ترور نو د دې نه علاوه د هغه لاس د چاسو سره تم شوی یعنی معصوم خدای پیدا کړ نو ښځې لولنګرې روانې به یې حج او ماښه ډول سینګار به نو سر به سرګندی مټې به سرګندی لپټه به یې په سري په احرام کښې دې راوګرځېږي او یا په حج کښې دې وګرځېږي بعضې ښځې چې ځان ته ځان ته نیکانې وي نو هغې دا سر په سرپیچک تلي دا خبره ده خو سرپیچک ته خود احرام نه دی هغې کښې که مسه کوي نو دا سرپیچک د لاندې بکي ده پراسه به نه کوي نو ښځو له م پرده پکار ده او سړي به م پرده کوي د دې وجه نه دا محرم چې ښځې سره ضروري دی نو دا سفر دی په بس کښې ناست دی په جس کښې ناست دی په خیمه کښې استوګنې نو ته چې پردی ښځې سره ناست دی مثلا یا هغې ښځې سره چې ستا ورسره نکاح کېږي نو انسان ګورې بې اختیاره شی دی په زړه کښې مختلف خیانات راځي او د ښځې م راځي په سیټ ناست دی په خیمه کښې ورسره پروت دی سړي بیجامه یا احرام تړلي نو احرام کښې خو سړی داسې ښکاري لکه بربس یوړي روړي نو احرام یې ګلو شي نو ټول سامان یې ښکاري نو پردو ښځو سم به داسې سوال باندې شوي د ښځو حج د فرضېدو دپاره شریعت محرم ضروري کړی دی چې د محرم د بوتلو توفیق دي حج در باندې فرض دی که توفیق دیني نو حج ته به نه دی یو بوډا سړی اوس هندوستانې په ښځې ورسره دی دی پورې دا ښځو مټې څرګند ما تېر صاب بازار ته راغلی که حج ته راغلی د دې ښځو خو مونږ نه کېږي ښځو ته مې نه وي هغه سړي ته نه ما یې راوستې دي څه نه سیل نه راغلی چې د ښځې مونځو نه شو نو حج به یې نه څوک نو مونږ یې به څرګند وي نه دې ښه او د سړو سړي بعضې سړي داسې بې حیا چې هغه در ته ده پخې نه شم ویلی نو سړی حیران شي چې خدا دا دومره پیسې دې لې ګوري دي او دا دومره خرچه دې کړې ده او دومره تاوان دې کړې دی او دومره د سفرونو برداشت دې کړې دی نو دا مردار دا څه کوې دا پېښور کښې ښځې لږې دي بازارونو ته اوسه بیا ښځو ته ګوره نو پام که نو خدای پاک وایي په لاره فس ګورې په حج کښې دې د بې حیاۍ خبرې زړه ته لانه شي هغه ټول عمل به دې ابس شي نو د دې مقامه ځکه شریعت بوی خیال کوي ولا جدال نه به جګړې کوي د جګړې نه به ختم نه راځي په ډوډۍ کښې ټېر په بازار کښې ټېر په تواف کښې ټېر څوک به تا له دې کړه کوي څوک نو سړی چې د دې حاجي دا خیال وي دې خو دلته په دعوتونو ناسي که نه یو م دعوت بل م دعوت او چې ځینو سېرې ورته واچوي خلک نو دې وایي چې زه چې هر ځای ته ځم نو خلک به راته دغه شان ولاړ او ګلونه به راته ځي زناوره هغه خلک داسه کوي ته خپل کار نه تلی نو کله وي د مکې خلک سخت طبیعته وي یا
کلوی دا مجینی سخت طبیعت دی نظر آورا تنی پی اسم سخت طبیعت دی تنی چی ما تا دی خلق ولانی ذکر چیزا کو حاجی سیر چی سو حج دی دا پارا کئی چی سا اللہ را تا خلق حاجی وی یا چی ادری تنام سب چی را تا دا کل سر پی دی یا جرکا چی مشرکا کسی منوشو نا زکر برا کام آتا چی سو کریا کاری کئی زیم دا آنا زیاد خرا و خاما کام نشی انسان کو نکی سری جتا آخر تزام دو لیکن یا او نسواری سری سر تود رئی گا اور تو ایس سارا پارا نزل آواز تم چکلان کی نسواری زندہ با امام انقلاب زندہ با کمالا بیوٹی کیا نسوار رئی گئی نو قسم سے کہا کہ نسواری و دیلہ زوچو مطالا جوٹی کیا نسوار در کی نو کمخلا چیزا نسواری سر ایک قدر نشتا ندا قلبی اخدے چی اسمان نو دزمک مالک او دنور او دستور مالک پر ستا دبیری آجی او ایتا خطر سکتا تا انسان دا فارت دیگا کاری کن انسان چی تا پوچھو ڈک چند تم سے کریا کاری دانشی پر یو عمل کریا سے لارد خدے باتو پر سخت بیلی بیانا اخنا شرکنا یعنی شیخ زمان پا عمل کی سکل سک شریکی زمان ترے مدد زمان دا پر حمد دشو مالا رہے اقل اوار تو جگڑی بن کے اور جگڑی میں نوبت رہ دی بے خصوصا دا شیطان بشتو وقت کی یاد اطلو مکن ما دیر سخیان لی دلی دی پا دی وطن کے کفتان اور نوڑی ما اور دا مجرو خاوندان آل سمیں پر دانی دا برپے باتی جگہ لگے دا سوداگان انگی دی کنا دی دکانوں چی چی آتا گریخ و نسوی لالم دا شیبا ملیون لالم نا کپلا با دی لالم او دلتا چی ساب کتاب جنگی نارو ورسرمی نو دلتا زان تا قینچی ویسی او مرگیری سر جگره کی ما دا سخاوت نکار دا توازون چی سلی پخبت سخیتا بای اگوی خیر دی رو لزم زمانی روپیه زیادو خیلی دا فتون دا خدای پلار کی دی او زبا خدمت کم دیو بل دا مخی کی گی نو بید جگر نو برد آزی جگر یا شک سرائی کئی یا دانا تاسانا سی ما چی پا حقا نو خیتون دا او دا ما رو نی رو نم تو ان بلی تب بوخ کن نو دیو جن دیو چی سرائی دی نو تبلیغ کی بی مخی سلوی خورا دی دی چی دکی لگا توازو پیدا سی او دا خدمت ما دا پا کی پیدا شی او سخاوت پا کی پیدا شی سفر دیو جی دا یو کورس دی دا غیر پا نو خدای وی ولا جدال جگلی با نگر ولا فسوق فی الحد نبا بدکاری بدکاری هر دا گناه کار دوی دا چانا گلی پا دیشی چانا بڑپا گرزی دلی چانا پاسپورت گرزی دلی نو باب کوا چی پردیشی نلا سنگی او دا شریعت دا حکم ہوندے چی دا مکی مکرمی رکشی بھی سیز بنو آلے چی چانا سفرو دی پر پدے دی تو دی سکے مالک پیش و قومت پیش کہ بٹفا پرتی رائے بنا کہ پیسی پرتی رائے بنا جو زیور پراتی رائے مالا دے وزیر یو سلے رائے بلکہ بل ملا دے ہوئی نا ملا رانا تا پوست کے وغا رانا پر آئے راس منا پر رشاو بے حار ملتی بھی دسترو نو داسې چل دې زه کلي ته یو سما نو زمونږ کلي امام دی غریب هغه به په حج ځي نماز دې کې ویټي زه نه شیطان دې په کوم طرف راغی ستا پلار هم به امام نه دا هار نه ورکړي او که ښه دې نیولي که نو په کله کې پران به لښتې وتړي ما یو سم هلته به مصطفا سره د روک شوو څیزونو دفتر نو هلته به داخل کړي او چې چا نه شي روک شوي نو هغه هوی له ځي چی مسلمان دلال سے اول چی اول فقرانی گراواز رشتا ناگا شپل دفتر دے اولا ساو ناگی نسی چانا اکشوی اخیل دار چی ایو انتوی سشی دا کر اکشوی دا چی سنا خیر دا مخرا ویلا چی مخامو سی زنو کیو بورا چی پرو دی بس آوان ماں ایلا چی اگا دفتر کی داخل کا دا شیخ تام پدی دوکو بانش دے بے وطن کئیو سنو ملا سے دے اور کر ساپلا رنگ دے نور کی ملا سے ولا فسوخا فلا بنا
گئے پھر حج کے ویسے میں نہ چاہتا ہوں در ہم کرنی جو ہے من سبھی مسلمان میں دماغ خدا یقین میں چیزی ہے ندی بدی غرق چیزی ہے چاہتی ہوا نہ مسلمان میں یا سوال ہو کم دیر خلق جیگو رہا دا قبائل ہو ما تا معلوم سو پوڑر یو سی سو پدی غرق دا سی چیزی بنو دا پرخیخ پال خلق دا مصر خلق آزمون دا پاکستان دا سند خلق دا دیر بیگار سندیان وزی نموز کی پواتن نمو پواتن کی روجی نیسی خوزمون دا عمری لزی وی درو جنو حج منز فرم دی کام را روجه فرم دی کام را پا وطن که خوام روجه نمیسی پا وطن که خومن نگه آدل درانه نامی بی سوال نگه خد زوانان خد یو دسون زی که بلاری خد یو تا قصد بل دلا دیر میره فیلی دی پاکستان دی ظالمانو بندام کرد دیگه پاسپورت چه خودی کلی نشنی دی که پاکستانی نیشنی ناغی سے پیجے نیچی دا پکی سندھ دے دا پکی پنجاب دے دا پکی پیخور دے دا پکی دا ملک آغا منتمالت دے چینا بے فرد خلق نو مصریان تگن دے دے سندھیان تگن آبال دا خمائل و خلق آدھی دا چرسا و پودر ہوئی یا ظالمان یا مردار یا حرام فرو پل جندم تواکت آیا پاک ملک نا دورے نوانتا چونی ولی شیل سر دی بلی ناوالے دا پیسوں یو اندازے لکھا یو سنگلے دعا پیسی اپنے ورکڑی چایا عزتی پیجی اوڑی دا زیادی سکے دا چی سوک گئی دا دا لوگی دا وجہ نہ دکے دا دا دیرو دا پارا گئی خسن دکنی مزدوری خودے پاک پیدا گئی یو غریب نا فقیر نا سڑو گوا خودے ناکا مناسب کام پیدا گئی بدل چپا خپل کار سامر نا دید چار سو دا بولو زمخ کی پی خور کی چار سر داس یو موٹر لاو داس اس پی یو سغیر آتا وی دیو پی رو کا دا بولو شپک رو رو پیو گٹر آو انا لیلہ احمد مائی لیلہ دا بدان البو گٹی بل دل بولی ولی شپس کر باتی بریگی دیر وی ما دمرو گٹر دمرا سنگا جی دونا میو گٹر افغانیان ظالمان دین را دی پاکستان سلل دم پاکستان کی پیسی گتم سنگا گتم یو سڑی با قتل دا کم ہوگا قتل بسنگا ہوگا پا پیسو با قتل تو مانا با یو سڑی پیسی را کی دولا که روپی را کزو دا سڑی مرک دا سڑی مسلمان دی دا پا مسلمان دی جسو دا داکو پنیان دا قتل پنیان دا جیب والو پنیت دا غلا پنیت دا سوال پنیت مکی مکرمی تزی آن بیت اللہ شریف تزی دا خسپت سرے رسپت نوردار تلی دیو مردار را غلی نو شریعت بائی فلا رفست ورے دا پوچھ کوئی خبری ہونکے ولا جدان جگڑی چاہ سر ہونکے ولا فسوم او دا غلا کار ہونکے ورے شریعت دا سکولی دین دے چی دیو خدا باطن مسنا کی دا ظاہر ہم کہیں دا دی روح ہو دا جسم تعلق دے نو بنیادی شی خدای پاک دا انسان دا دی عبادت کا پیدا کرنے دے نا عبادت ہوئی آجزے دا نستا پدر کے دی ماجزی راشی خدای دا ظاہری راشی دا خدای لینی پدر کے راشی اگر دا پارا امن مقرر کرنے منز کے خدای دا فادب بنا رہی اور اکو سر و تخیر دکی سجدہ ور تخیر دشت چی سنگا دی پا بدن کی توازو پڑا ملاغی اثر پا روح بروزی ستا روح کی دفع توازو پیدا کی بعد عبادات عاشقانی دار انسان پا طبیعت کی نارا چی زخدر محبوب منو زخده منو زخده دربار تا حاضر شد زخده پا بلن اجابت کن خده ور حد مقرد کرد خدای خلکور نپاک دی تو یو کوخی مقرکلی سدا دما دا عبادت زیر اگر خپل تسلی پا دیل دی گورا کن راش پا عاشقان جامو کن عاشق سنی رخپل دول تنگار پا خیال کینی سر سر تو پا
بے اختیار رکھتے بے قمیصوں میں پرتو کا فسادوں جانوں سے ہم بے سنگ دے دخلے را جول مخلوق دخلے دے مخادم و بادشاہ ولا مواقعاتو لدوئی بیو جامع کی آدھ لما دربار کی بے اون چھو نیس اپا جامعوں نہ دے او پخو لکھے دارے بے سرے لاشی دخلے را توفین تاریخ گوری چفرے بزکم دیگی دا درشل دا بیت اللہ شریف درشل دا دخلے لکو درشل دا نطور تسیدو او کانی دا سیدی لکا داس کنون لکا بادشاہ دا جتاری لانش او دا سون احمالی و عدب و احترام اکی دا حضر اسود دا غیر ایمان و آمان دخلے دشمنان شیطان دوری پکان دخلے پا حکم مانے او دا پاکان و بندگان و پایات کی دا غاشقان دا ابراہیم علیہ السلام او دا اسماعیل علیہ السلام او دا حاجری بی بی او دا نور پی حمبران ریاض بیانونا انگریز سنگ عبادت کرے او پا کم زین کی شپی کرے او پا کم زین کی ناس کا پاس نکرے جزم حل تواش دا عاشقان و شکل و نمونا جورن دان دا عشق دا قادارا او دا عاشقان جامع مسلل و کردان دا گون دام دخلے دن دے کر لارا نو دا حج چلی دا جو دا عشق مندار دے عاشقانہ تسلی دا و دا یا کرے بیت اللہ خدے نرے بیت اللہ دخلے دا عبادت دے رے و من با دے عزت پار دے و دا بیت اللہ نبا سوال لکے نبا بیت اللہ سلام جوری نبا بیت اللہ بزرکی دا غدا ویچی ماتا دماغ کیا رون دی کورکی نبا کار دخلے دا نہ حجر اسود کرے دے نہ دا حجر اسود عبادت کیسا عبادت دیتے ہوئی چھنا چاہ سنا سکت پہ اور عبادت دیتے ہوئی چھ بدر کی داغنا امید درے اور عبادت دیتے ہوئی چھ عبادت دا پنیت کے نہ دا بیت اللہ شریف پنیت سک سجدہ نہ لگے سجدہ نہ خلے ہوئے تم اللہ نہ بیت اللہ نہ رب نہ گئے عبادت دا رکے عظمت دا بھی پنیت کے لے سوال دارا نہیں نا پیو ظاہری مناظر دی چیز تسلے دا پاول انسان انہیں پاک مطلق دی استاز اللہ درم با دخلے سرے چکتا دخلے دا عبادت نقی دی نفمون یہ تعظیم و عدب و عزت فرد نور سوال دا بیت اللہ ندی نسوال دا حجر اسوال دا نسوال دا آغازے دا سوال دے خدا وینا ندی جمعات دا سوال دے دی ندوان وہ جماعت نہ خصوص سوال نہ گئے نہ جماعت نہ مجھا خلید نہ جماعت چاہتا خیر شر رکھے نہ با جماعت کا آواز کہے چھے اس پی نہ جماعتا مارا زوی راکی یا اس پی نہ جماعتا مارا لیو راکی سوال کو رکھ دے نہ رہے خدا دا عبادت زین ہے نہ بیت اللہ شریف جماعت کا مبارد ساتھ گا نہ مبارد خطر ہوگا زمانہ طرف سلام ہوئے پہ بیت اللہ ہمائی بیت احمد علیہ السلیم یا مدبیت یا علیہ السلیم بیت اللہ کی تب دے پر جبریل علیہ السلام ناس دے یہ ابراہیم علیہ السلام پکی ناس دے نہ بیت اللہ شریف گوٹا نہ خدے دے عبادت نہ کھنا سوال زہری عجزی سنا سفت سیدار کو ناکور پڑے تھا عمر سے بڑا رسول حجر اسود کو لئی زمان عقیده را اینی لعنم انکه نا تزن و لا تفا زمان عقیده را چه خیر و شر صاف و نفتی نشتا کانی چه تا خیر و شر نمتی و در بار جهان سردار مالی دلی چه تیخ کل کردی نزکری دخ کلو ولیکن نیرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخبرو که کم ما حضور پاک نمیدی دلی چه تیخ کل کردی نی ما بنای خل کردی سردوار جہان سردان کل کرے نو دیدر اسکورو نو نفع و سرستا پلاس کی ننی نفع در روح دا کانی دا مالک کانی خوچا دا خیر سرن رسائی انسان اچھت دیکھے کانی اچھت اجر اسود ام کانی دیکھا او بیت اللہ شریف ام کانی دی عبادت دا غی خنے دی دا داری مظاہر دی دا یو مرکزی عبادت دی وہاں قوم کی او میلی اجتماعی دا دنیا دا کتو قومون و میلیم کیوکا دی ناغد بے حیائے دا شرک دا اخلاقی کمزورو عریب زنائی پکی شرابی پکی جواری پکی راگانی دا کیوی
د بوتانو پرستی شو زمون په دین کې دا نشته. دا یو لویه مقرره ده ویره میله ده اجتماع خیر مسله د دعاو کچه خدایه که می کړه که زما ښه یې ما ته یې اسان کړه ما ته یې راکړه ما ته زما په کې خیر دي ما محسوس نو چې زړه دې کوم طرف ته وروغ بړی میدان چې زړه کښې راغې ماکه کوه انشاءالله عليك بخير تا داول نه خدای ته ناس پاره کړی نو خدای پاکې بېرتي وي هغه درسره بېرته او د خیر معامله کړي. یہ دو قربانے سے نہ انہوں نے دو سر قربانے کیسے اس کا دو سر مشن چنیش کا قربانی کا دل نشتا اور کرونا اور کر امداد کے یہاں سے احسان بیٹے ہیں مجھے آخرا یہ چاہ سر کیسی بھی پانے قربانی نشتا قربانی پاہ بچے ہیں کہ پچاس سر سائے آئے یہ سر سائے ہیں پچانے کی پاہ قربانی میں نہیں اکثر طلب زدب ہے پورے پراس کے حقنے کی روجے نہیں سی روجہ پر اسطلاح کی نہیں تو اسے ماخام پر روجہ سر نہ روجہ نہ نہ یہ تو انسان کوئی پشریت کی یعنی وراث کیا حکمت ہے جو قربانیوں کی قربانی کا نرماح پہ ادارہ اینا دلو دا زر پا حقہ کو والا ہوا ہے اور پا حقہ مادے ہوتا ہے دا حضور پاک نہ کرینا ہو خلے پاک ہوئی دروزی سواب بڑھ گئی خدا روجہ نہ رکھا روجہ دا اکثر فرد بند گئی ای چې موږ اورېدلي چې د اختر میاشت روخي دي او څوک قرباني کوي نو کونه منالي وټینګه دا د مسلم شریف حدیث دی چې د اختر میاشت روخي دي او د چا قربانۍ راغلي نو نو کونه دیناري څلوېښت دیناري او له ګران کار مستحب دي چې سړی په دې عمل کې او سنت دا حدیث شریف دی د مسلم شریف عجیب خود ناري چې په احرام زو 29000 روپے خرج دار او کور کې ملي 100 روپے میرا نو په ما قربان شته او کنه په خیر دي مطابق او قربان شته او دا دې دی ولې ساته اخلاق رضان او حرام دي وی نه جوړه را نه چیرې خرج دار شری په دي وی دالي اږي وی خاص او په خاص دی ور دا خاص حکم را صح حکم دی چې په چا خرج دي مين ګولې دي په خپل جوړه را هغه ګولې چې سي دي چې مکی چې خرج دار دي خرج دار ٹی وی سے پتا دیکھا تو ٹی وی سے مارے ٹی وی کو ٹی وی بچی بڑے خراب ہے کھگا بڑے خراب ہے تاب خراب ہے ماں کے فیدا ہو پائے روڑے لگے چیر لائش تو دور خرچی نہیں سر لوگ واپس دی او مالدار قربانه پیس کلیش او که فقیر یو دشتی دی او پی کئی او پی پیس که فا هم را خیرا پیوا یا جالی مستور که که سلور و لپیزو و دشفق و دتکی نا تکی سوال نی دومی اون کوری چی گی دومی کسی نا بدا چا ایسا که منی که او سر دو سرو ما وارشتا و یو بای لسم براخ زمان نا ایده سیستا زدن نکی گی و یو سری سب دومی کسی نا که منی نو وہ پورے شرکت روا کہ سلورنی کے دریوی کے دولی کے یومی کے پیزی کشپل نہ پکے تکے نہ تکے اس طرح نہ پکے سپین ہو دو آشنا زمان دا زلی خونی دا سے رواجی نو خبر کئی زمان پا کتابوں نو تیانا نو دیلوی اور پختانو اثر دا رواجی نو دیلو کو دو تیانا یا کما کل شیخان دے علم کم اتم نسری کی چپا خبا کمشن مدری پا مطلب دا آخر پاکو دا بارے کرن نا دا امیت کے مکر دا ایک کلینک مالا جامین پاکی ری خان اچھ پار سے مین دی عریف مدری اور دوائیانی پر استعمالی اگر پاکی مامان سے جنازم شی خلق دوری چین ہے یوز علی الحمد و قلنگو اے سوال دا دزان نخدم دی خان دا رسول اللہ مبارک کری دی نا صحابو کرام کری دی نا پابندی پکرا کچا پکر طبیعت دان جوی قرآن شریفی بھی تلاوت زان لو بخی ناحسیتا وہ خلق و طبیل کی کینے ہوا ہے دا پا عبادت کی زیادے ہو کمول خور لی حدیث عدیدات کوئی ہر خبر چاہتا اپنے دن اس دے کرتا اپنے پہ خوشحالی گی اگر جب ان پہ غمبر موتا حوض لے رہا اچھے کم خبر دا نقصان دا اقین امی رولو نو کدا عبادت خبر آرے
او د خپل د نصیحت خبره نو د مخ ټول پیغمبر په موږ دوي لري چې جنابې نه پس خبره کښېنه چې کښېنې الحمد قل هو وایه نو چې هغه نه دي ویلې او هغه نه دي کړې ولې دلته هم نه کړی دا را کمخل شیخان امامان کافیان دا دمې د فارسې کړې زمونږ به درې پېټې صابونه به نو دا پېټې ده د منځونه شوه دا پېټې د روجو شوه دا پېټې د حق شوه هلکه زناور دې خان سرکوزي ته په جن وایه چې مونځ هم کوه روجي هم نیسه او حج هم کوه په دې درو پېټو باندې جنتې فردوس ولا پوره کړی دا تګي دوري مې نه راخوه انت ثواب او صدقه چې څوک په خپل طبیعت کې کوه خو ملایان امامان دې ملحدین نه جوړوي دین حق ورته مه ګرانوی دین اسان دې تاسې ګرانوی رواجونه ورپسې جوړوی نه ځان چپلے اور رسول سوف سوئی بے رسول اللہ مبارک جمع آخار ہے جمع حاضر ہے انہیں جمع دنیا و داخرت دخیر نفار والے گلے لے اور داگا پا خبر داگا صحابہ کرام پیدا جدہ مجلس خلقی اوگا سر جہاد اوگا داگا نکلے لے آگی داگا ہر کرے لے چنے لکلے لے زمان شمدور رما گا پا رما گا بس لیکن رن ملا و باجہ اور ملا پاسی نظر پرندی میں تولے کالی وی اشپک تولے باق خود قربانی نیسی انا دو ریدی لی دی چی نوح علیہ السلام زمانہ کی توفان شروع ہو دو یو دو سری غار کنا نمتر چیزا دا توفان نبا بشی ناوی خلق الاغبار میں بتیا دیو آلی نو تو میں بتیا دی کولے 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 جدوارا تکیدو کیو نا در دروخ بسیر دروخ سیخان کما کن دیو آلی نہ داشتا ہوں نہ کر کے شے درو بھائی اپنے رسول ہم کو پھر ہم بڑا یوں سلام دی نہ کر نہ پاس بچ نہ سنو ہم جی نہ دا نہ خبر ہے مگر رے دے حاجت پورش او حمز الحجی ثواب عارفین زمان سے سریع ہونا دو جو بھی سکنا نو خدے پاکی لنکو اکالو منا ہونا مافتے دا شری فرض باندې د یو کار ګونه او دا عرفی فرض د دوو کارو ګونه څومره لوی ثواب دی او که ټولې سړی دا لس نن واړه ونیسي خو ډېر ښه ده خو د عرفی زړه د ثواب راغلی بغیر د اجیانو نه اجیان ویلی نیسي ځکه هغې دپاره هغه وختي عمل هلته ډېر دی هغې به دعاګانې کړي که زارو کښې مو مشغوله کړي خدای ته مسلمانونه کړي محمد فیضان نم کی فوزن سنگی فیضان بیتون تا ہوئی فیضان فیض نباران بیتن نسیلام راتن لی دا فیضان را دکا مانے نم تی مانا تا گو مارغی و درندونی و آسر ایتی پاگلی و آمون یک اپرکار اولی دن دا حلالی ہے تسر ایتی پاگلی بے مقصد خپل لاسې ته پړلي او جمدیر لاندې نو د لرې نه بچاغو او که تاسو ور رسېدي او مېدمو نو د هغه د سر کې ځای چې ختم وي هغه ته به کېږي نو یو مارغه چې ونیسي او سر یې وي نو هغه لالېدي اوس نه شي پریږدي نو یې خرګوش غورځېدلی او خراب شوې دی مسخ شوی ټول خپل خالي کې او احتیاط راغی چې د درو ورځو مونځونه واپس کړي او جامې مونځ دې کاغه پرېږدي چې خسته قرباني ورکړو ډېر ښه چې په هغې د یتیمان وي هغې د غریبانانو ته لېږي د جنابت راغلي اسلامونه د اوبو نه شي کولی نو هغه به تیمم وایي بس بیا دا د غسل په دی ولاړه دی نو دا د غسل تیمم هغه یو ځل ده بیا به هر مانځله چې دا تیمم وي او داسې نه شي کولی په پاسه دویم چکي د هغې حکم هم د جماعت جنابت کښې به سړی نه ورخېږي چا راته وي چې یو ښځې سره یو دولس سونۍ او دوه روپۍ ورسره نه دوی هم ورته قرباني کوي دا به قرباني چې کېږي
سخت مسئلے نو بیان آئے جو طلبا الحیوم رکھا قربانی میں کی دکل معمولی فی من ریدنگ در اصلو زرمائی نا بسیق ہے کہ میں با طولک کانی بخرد ہے نا مثلا نہیں سکھا سیونی من طولو نا کانی کانی آئی بانا قربانی میں سی تو کسی کی آجیان ندی من نو دا عمری رفارت نیشی باشی تنیم تا خدا سے وقفا وقفا بیم اندرین را شپس بزی چی سر ایفه شیوی جی بیتر اوپره او دا درواز اتنو دری عمری کون دا جاسم دیر آره کئی با دیر آره او دا دیر عمری من دیر آره و آقا مسافر حاجیان چاری را بار من دیر آره یا ریتا بیم مخلم دیر آره نو علماء ورسال چشم بوشی دیر میکاره او چی کم مخالص دیوی دا مکی مکرانی آبا نگی اکال کیا عمرم بس ماشمو شو یا رب القوم نو تانا دعوت در کی قریشی کنا آو قریشی دار کافر دعوت تقبلو رشی حضور پاک دی یهودیانو دعوت قبول کرده دی یهودی لی خود دعوت قبول کرده نو اسلام تو رخوش دخم و عشر قائنه نبت قوین نه قائن بعدی نو کل نام دی او شاک یا غیر تکروزی نو خیر جانا پلیتی شریعت دا تکلف نہ لے کر رہی لیکن دین ازام رسول دران کیا ہے یا سری جانگی زوڑا دی اور دین نام بھی ساتھ کی جاموں پر رسی غیر دی اندر خام خا گر دی دن نہیں خام اگر خبر وان شیوی زور شیوی یا لارا پی نوڑا شیو خیر دی یہ بخض دا زم نصر پر کئی کنا دا ایتنس دا اللہ دا سفر او نصر پر نصر نشتا ایتن دیدیو چی خامن دی مرشی کنا سلو میں آتی دس ندی مطیرے نا کون نا بمبار نسی نو کزمی را ہے رونے را ہے گلارے را ہے سترین دیچی یا رونے نا خود سمد ننی سفر بنا گئی حتی چیز حج مولما و یشی بولے کہ یو خود خامن مرشو دیر رو دیچی اور دلی حج منظرین را گلے وان اور خامن سر حج مقرر وان نو دا بحیدت دا وجی ندا حج ننسی نا پیندت کی را سلو میں آتی لس را دیں تو مولانا موضوعی سے بیتر آزار کی را اچھا سے کرو گئی مخفل مسائے بیانو چانمون از دنار مفا اندھے درو گئی لی فما قریبت را دی اور سڑی جتوا کی کی کنی سی سڑی یعنی سڑی اور حاجی دوئی زمان فرح و حضور فاہ سلام ہوئے اگر کی دارتی ملیکی رسائی تو داویل شمار ابن عبدالعزیز و شام کو تو جسو کو مدینی منوری فراسل وی زمان طرف کو حضور پاک سلام ہوا ہے تو تلا بل حاجی کو واسطہ لے گرشی تی قربا ستا امتی فلاکی لفلاکی دی پتا صلاة و سلام ہوئی تو دا بیرام رسول شی علک امامتی بیسی ورگولی او خصوصا بالغان تنا بالغ امامتی نکی البتہ تراؤو کی علمو سے کچھ جائز کرے رہے واقعی کم دا ضرور دے چیدہ لیک خشتنی بیگیری نی لیکن دا خل خدر کے بنو خیالات را دی تو بیم تراؤو امامتی مضرور رہا کہ دیرے راگلی مسئلہ یادات مستحا لکنے لے تک تور بور دے تو خیر دے کمی مقصد تراؤی دے مرفتے میں کم اکی علی زمواری آتا شرکت راجزی وقت ہوئی حد حکومت بنے گرانے کی نوار سو قربانی نشی کوئی جب اون زمانا پا خواشی وقت قربانی با مکر ہم دا سی با مکر دروش دا حرم شاہ تا یا بے بفکر دان یعنی با کم دی دورا مدوری آن وقتی با دیر مسلمان آنو کلا خطو چه خدای دا خیمتی قربانی اتی عبد کی بے خلق حکومت تا درخواست دو یا دی انتدام کی اغیبی قربانی دا حق دا پیسی دی بی مون مولا دو دینا تجیز بیشو دی قدر مون با بخرج دیو ما خرج با دا دینا دی نو گدان اغیر اتیل یا نرا واری نا پرچا با در کی دالا ایکی لگن قیمت دی کلی پا غیر دا حالا نا گیا قیمت دی کلی او دلی گور چدا بستاس و طرفا پا فرار و مهاجرین تا پا افریقا کی غریبانان تا افغانستان کی غریبانان تا یا نور ملکون دلیگو تو سڑی پیسی داخل کیا غلط سکتون تفصیل نو خدا اختلا قربانی
قرآنی کولی شی پخپل و پڑی شی پخپل دا آسان آگا او که پخپل اینه شی کولی آب اسکیم یه علال که خوده ناغیر دا آخر شی بین کوانا که پیسی ورگا اگی زی مماری اگی از عالم کی دین مطلب دا نچی یو مسلمان نو پری دا آخر او که دا خر دا اخیر دا آخر دا آخر اسی پر کرنی آجی تب اس والا ورگ علی دا شی چی دیر شری که نبیر او دیش کی کتن دوارے یو سڑی تی اجازت دی یہ قربان گیا براشا سامخ کی بادا دی یو سڑی لائی چی نمائندہ او دیش کے نام ندا دی ار سڑی تی اجازت دی کی بے خون سے خدم کے خودو شاہد دا زمانہ چی من با لبرو سارو دا فاس جرزی دو خلق مساری لائکیو او پراتبو نمبر ساری دا فاس جرزی دی دیش اما چو نفس شو او دکتور با کرد تاولا بردو خدا دا قربانه دا دیکھ نظام دیر خوله دی دیکھ ساروی نام اس کی دول ساروی حضی مسلمان هم کریدی غریب و ملتون دی خو پیسی سان ایتش کی دیواره کی سان پورا سواب پکیر دی ممبر تا مخام خلقات مجھ گیا کیونکہ نزدی والا ری کدر والا ری کہا دروازی سر والا ری دا جول سورت نروازی خان دا حضور پاک زمانه کی او دا ابو بکر صدیق و عمر فاروق زمانه کی بیو عزانه دا د ماسپخین دوا او هغه به د جومات نه باغو یو کور هغې ته یې زوراوی هغې د پاسه به دی چې حضرت عثمان چې و خلک دوی شو نو یو بان چې وی نو بیا خو متصل خطلاغي وی نو چې خلک به راشل خطبه به دي تلي و مونږ به د چا راغو نو بیا دوه اذانه زموږ خلک یې نو هغه یو اذان چې بار و بار پاتې شو او دا دویم اذان د خودي جومات ته اذان نه شوې نو دا د حضرت عثمان د زمانې نه جماعت کا عظم نشیر او در طول مسلمانان پر اتفاق را نرده کیونکہ سر مخامق قطیب تو ولاری انداز در سرو قدم عرص تو ولاری کہاں دروازی سر ولاری کچھ امام تا مخامقی نو آزان سید سو ملک شخص لی صدا لکا صدا مسید انا غلطی کلی بھی دیر دا شرات لی کلی لانسی جنگ کے اوم زمون خلاف اگر روس ہو دیں دستان امائن کرده اپا فرانسی جنگ شد همون بیران دا مسلمانان و دواجه نکر پشید و صدام یا خرقی کمی دنوی زیکو حکوفه دا شامل کده او بطره دا شامل کده او بغداد دا شامل کده دا مسلمانان دی او امریکا صرف دا مسلمان من پیسیت سلطنه دشمنی کده نمون دا امریکی خلافی او دا عراق دا مسلمانان حمایت کده یا صدر کمی دنوی صدر کمی حملک نیه صدر افغانستان کی امریکی تباہی پر ہوئی نہ بادشاہ مر گئے نہ ہم تو طالبان مولانا محمد مر گئے دے رہے وہ پینتیس ہزار افغانیان نے قتل کیا نمون پتی خپے ہو اور اس کا موجود حکومت نہ امریکی غلام اور گراہی دی دناور حامد کرزی کے امریکی تو ہوئی جتا سندے طالبان زمون ہنری منگا پیشہ والی پیشہ نو عمل بقائم شی چکمی پوئے دا امریکی یو سکی پا افغانستان کی افغانیان کے غیرک تا نفریدی نا او ملک بدا قشانی دارو نو خیر دا افغانستان دا حاکمان پا دیکھ رہے چھ امریکی و اتحادیان تو انتا سودے من پیش و مسلمان ہم پیش متا زمون جا زلاجی مارشا دا دا امریکی و غلامان ہے کہ غیرت پکی راتا دا عرب و بادشان ہوتا نا اگر کس اندام نا پکی کپلی وہ کہ غیرت پکی را رہا تو دا امریکی خلاف دے گا د امریکا یو قدم متلشي کوی نو مونږ د عراق په من خفه یو او په مسلمانانو خفه یو لکه افغانستان په مسلمانانو خفه یو یو سړی کوي کلي نو څه چل شي صدام کوي کلي صدام پاري کې شو دی دا خفه کوي دې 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 خو مونږ اڅړی وي که لاس مات شي نو څه تلل دي بیا مسلمان خو ډېر ښه نو بیا چې لاس مات شي څه تلل دي عراق کې زموږ من او کوفه او بصره زموږ ملکونه دي اول څه چې څوک کوسیږي زموږ وروڼه دي مسلمانان بمباري چې کېږي صدام پکې نه وچلېږي دا مسلمانان به تباه کېږي جوماتونه به چېرې رهکېږي او زیارتونه به تباه کېږي او بازارونه او بچي او ښځې امریکي سیاست کوي او د امریکې نه مخالف حیران مسلمانان میں دین نہ فرمانا ہے نہ اور دین خودلے ہیں وہ معاشمان فاول درم
سیکولر ادھر تو سیدھی بدامی کی یونیورسٹی کے اور اسپورٹ کی بداخلت سر کا دماشم دین دا تربیت اور داخلہ کو فکر ذکر ہے وہ خود بستانہ فرمانے تو وہ تدین دا دنیا کے ڈاکٹری دا کے انجینئری دا کے اگریکل سے زراعات دے وہ نور تعلیمات دے دا دنیا سر ہے تعلق دے اور دا دین تعلق دا دنیا اور داخلہ دا دعا ہوتا رہے ہر دنیا کی فامل پیدا گئی یا موتگار احسد خی اور آخرت پر مخشد ہے نو چی بچی تا دنیا تعلیم کے لئے و تو رضا دا حضرت خیلی فکر ہے کہ نو دا دا دین و دا اخلاق فکر ہمو کیا کرنے نو اول بد عمل دین آپا موت کار شروع کرنے اخر دین کے لئے تا خصوصی شروع ہے پودری علک اول دا مور نقل آگی او دا فلا ما تا اخیلوی پچار سنگی ستا تا دا خر پتنو ایسی پودر نتی ما اخلی حدیث ہے تا مو خوکریوش لے لے وای څه چې ویزینی بیه کړی وه ټول داسمې پاس کړو او په ډېر نازو نامونو والا وادو ناښد ورځو پچرا او ښځې ته مې وایي خواښه ده چې ستا د دیو زما خو ښه فرق نشته نو ته خو دوته راجنو دی وه ځکه دا موټر داسې ګنده شي دی چې دا ما اورېدلي چې په درې ځله کړې استعمال کړي نو د سړیتوب نه کړې وباسې دا امریکا ولې یارېږي د شراب نه نه یارېږي او دا کودور نه دی چې کوم بد عمل خلک نه بالکل پنچر شي نو تاسو ورته ولې دا ښودلې دي چې بچو لم تیوي راوړی ده او دا ښځې ورته ښه ی نو تا ولې بچې خراب لور دې خرابه کړه زوی دې خرابه کړه نو بیا ته ولې دا شکایت کوې چې زما زوی زما وکړو نه مري نه به مري چې ته ور پیسې نه ورکړي هغه غسلې ماګانې ویني هغه عیش ویني هغه بربنډې ښځې ویني چې خط ورسره خط کتابت ورسره جړېږي او لین دین ورسره برابر کړي هغې له خو پیسې پکار دي چې ته نه ورکې تا نه به غلا کوي ستا د ښځې نه به غلا کوي نو اول مجرم ته سور پیدا زمون مدرسو کې د سپیانو ضرورت دی سار زما کالج کې تقریب ضریف کې یونیورسټی کې سپیان دن تا ولانت تا ولانت ما چاہتاوی دا دنیا و دا دین دا تعلیم دا نفر دا دنیا تعلیم صرف دا دین اپنا ایسا دا دیر پیسیو کنم داکتر شم انجینئر شم خری دا ہم پا کفتون سبت چی ننے آزان دا پیسی کفن حلال خری او چی دا سڑی پا جن صرف دای چیزی او سو پیسی او پاکو کم داکر نسان دا چل داکر نسان دا سپی دا هغه مثال د خري خر چرته پلار هم ور پېژني او چک چرته پېژني او هغه لحاظ کوي هغه هلک به کوي چې دینې زده کړي او هغه هلک به کوي چې تربیت یې شوي او هغه هلک به کوي چې خانداني ته ورته راښکلې پاتې شي ولې موږ بلې کوي دیني مدرسو کې سپیانو ته حاجت نشته نه به جګړې وویني الحمدلله نو استاد سره نه بل سره چې وینې جګړې به پکار دي ځکه د دغې تعلیم مقصد زمونږ یو لوی استاد راغلی د اردن راته یې ګورې په یورپ کې په کالجونو کې سیاست باندې دلته زمونږ سیاسیانو خپلې ډلې پیدا کړې دي دا د فلانکي ډلې دی دا د فلانکي ډلې دی دا د فلانکي ډلې دی نو ضرور د چا چا سره تعلق یې نور هم د چا پشتو ګریبان دي کېرتن اوخار کالج کې مې تقریر الکان لږ ما سره ناست نو را خوشحاصل بار ناست او پرنسپال هم استادان را سره ناست نو د هغوی په واسطه مې د الکانو وې دوې ما یته نه اورو تاسو چې د چا دپاره د ځین د باد چغې وکړې د هغوی زامن ستاسو په دې کالجونو کې سبق نه وایي هغوی په انګلینډ کې وایي په امریکا کې وایي په پوجیانو کالجونو کې وایي چې چرته د سیاست نه وي چې ځینې نه قابل شي او تا له یو څو پیسې درکړي ته به له جګړې کې مونږ ځان ځین ته پاک کړه چې دا لیدل د تختو سره پوه شي چې سړی طالب کې امتحان ورکوي پاچې او ځان ته په ډېسک کې او په بینچ باندې تماشې شي دا امتحان دی بار ملکونو کې زمونږ ډیګرې نه قبل دی دوباره ته امتحان دی ځکه هغې دېږي چې پاکستان کې یونیورسټو کې او کالجونو کې به دغه شی نو دا لیدران او دا ګنده سیاست والا چې د سیاست مقصد یې صرف حضرت شیخ ده
تندیش اور شک شرکان پر جیزن کی پراتی نیسا علیمان پر جیزن پر قیدو پر سکر شاہ جن خطیش دا پان پچنا محروم دا خدنا محروم دا پیسی دیر ہوگا جن میں اسے چلے شو نوچی سلی تقا صرف حضرت خیتا مفتاری دا آخنا دا چرک مثال جو ہے چرک چرک نبریل سپیس پی نبریل خار خار نبریل اپا کی گئے ما دا حقائق دی کتاب دے اور نبی از اخبال اولاد نگیل مجھے نا دنیا تعلیم مرتو کے پا اخلاق و دین مرتدادی نمک جو خائے دیکھا دا عید دور جہان کا تعلق ہے اور دنیا تعلق سے رب دنیا بولے دنیا کی دیوالا خیر پیدا کیا کرتو ایمان دی پاکی ندی پیدا کرتو نا اگر مثال لغوی میں نا بستا خرمت ماشی نکے نا گناہ بستا سمات کی خبری و اجتماعی خبری دفاع رکے و زلزلو زلزلو شی جہاد شی یاد اخبر جماعت دفاع سیدہ دی جماعت دا کمین و خیر بکنی منجائش دا و اللہ اخبار دا سینا دفاع کار خود دوست دا سے زندنا نکے اقلاع نکے دروغ نوی خود چرف کی تو جد چرف کی نمتا فکر کے پاتش تجھے نشانیش دا ولی نشتا چار سو بوڑا لاکھو در کولو گن لگو سان دروش شریف عراق محفوظ صافی دا امریکی دا شاہ امریکا پا سور دریاب تی لو کی اور دا امریکی مرکری کی سوک دی خدا احمد کو کی پا مصیبت موتا